سلامونه نیکی هلی یو ځل بیا ښه راغلاست. په دې برخه کې مونږ تاسو سکننګ دویم ویډیو چې هغه سکاننګ ټولز دی په دې باندې بحث کوو چې کوم وسایل دې برخه کې استعمالیږي هغه باندې بحث کوو او انشاءالله نورو موضوعات ته ځو. سکاننګ ټول معمولا مونږ تاسو چې کله سکان سرته رسوو کله مونږ تاسو غواړو چې راځي دی او ټارګټ ځان خبر کو دغه لایف هاست باندې ځان پوه کو کوم پورتونه اوپن دی کوم پورتونه راننګ حالات کې دی کوم لوکیشن کې قرار لري نیٹ بایس معلومات دی تر څنګ ټول ٹی سی پی آی پی او یو ڈی پی چې کوم اوپن پورتونه دي دغه آئیډینټیفیکیشن خاطر چې کله مونږ تاسو غواړو دا معلوم کو د دې جزئیات پیدا کو د ټارګټ نیټورک د اړوند ټول معلومات لاسته راوړو نو مونږ تاسو راځو د سکاننګ څخه استفاده کوو. هغه ټولز دې برخه استعمالیږي سکاننګ ټولز مونږ تاسو ورته وایو. یو له ډیرو مشهورو ټول څخه این ماپ ده چې نیټورک ماپار ورته ویل کیږي. دا یو سکیورټی سکانر ده چې د معمولا نیټورک کتلو لپاره اکسپلوریشن لپاره او هاکینګ لپاره استفاده کیږي. معمولا دا سایبر سکیورټی پروفیشنل هم د دې څخه استفاده کوي تر څو د خپل نیټورک ضعف نقطه معلومه کړي او هکران هم د دې څخه استفاده کوي چې یو ټارګټ نیټورک په اړه مختلف معلومات راټول کړي. دې په وسیله تاسو کولی شئ ډسکور هاسټ وکړئ هاسټونه معلوم کړئ د دو پورټونه معلوم کړئ کوم خدمات سرته رسوي په کمپیوټر نیټورک کې او کولی شئ چې د یو نیټورک مکمل ماپ د دې په وسیله رامنځته کړئ جوړ کړئ. آنلاین ټول لري تاسو کولی شئ آنلاین ویب سایټ نه https://inmap.org نه او یا هم د کال لاینکس فری ټول نه چې ان ماپ آپشنس ټارګټ آی پی ادرس مونږ تاسو دې په وسیله کولی شو چې یو ټارګټ پاړه مختلف آپشن چې سیټ کیږي دغه په وسیله کولی شو مختلف معلومات لاسته راوړو. دویم ټول چې مونږ تاسو لرو ایچ پینګ 2 ایچ پینګ 3 ده. دې په وسیله دا یو کمانډ لاین اورینټډ ده کمانډ په وسیله سرته رسول کیږي. دې په وسیله تاسو کولی شئ مختلف پاکټونه کرافټ کړئ ترلاسه کړئ او په وسیله د آی سیم پی مختلف ریکویسټونه سرته ورسوئ ټی سی پی یو ډی پی آی سیم پی را دغه مختلف ټول خدمات تاسو کولی شئ د آی سیم پی ایکو ریکویسټ په وسیله یا آی سیم پی د پینګ پروټوکول له پینګ تاسو خپله پوهیږئ یو نیټورک کنیکټیویټي چکیم خاطر استعمالی کله چې غواړئ یو نیټورک چیک کې چای کنیکټیویټی شته که نه شته مونږ د پینګ څخه استفاده کوو چې هغه آی سیم پی څخه استفاده کړي. آی سیم پی مخفف انټرنیټ کنټرول ماسج پروټوکول ده چې دې په وسیله تاسو کولی شئ مختلف ډوله ډیټا سرته ورسوئ. د ایچ پینګ په وسیله یو هکار کولی شي چې د یو هاسټ آیډل سچویشن معلوم کړي چې آیا هاسټ آیډل ده که فعاله ده. د ټارګټ په وسیله کولی شي چې د ټارګټ په اړه چې کوم خدمات دوی پیشنهادوي هاسټ لپاره فراهم کوي هغه په اړه معلومات ترلاسه کړي. دا هم آنلاین ویب سایټ لري https://www.hpeng.org دا سورس ده تاسو کولی شئ دې څخه آنلاین ټول ده خو بیا دا بعض لیمیټیشن لري او کله تاسو کولی شئ چې د کالی لاینکس کې ایچ پینګ آپشن په وسیله ټارګټ آی پی ادرس چې کوم اهداف مونږ تاسو لاسته راوړو دغه معلومات کولی شو چې مونږ تاسو دې په وسیله لاسته راوړو. او یو له ښو او بهترونو ټول څخه چې ډیر زیات هکر سره کومک کوي ډیر زیات هکر سره په دې برخه کې کار کوي هغه میتاسپلایت ده. میتاسپلایت یو اوپن سورس پروجیکټ ده معمولا د انفراسټراکچر ساختار په اړه بحث کوي مختلف کنټینز ټولونه چې د پینیټریشن ټیسټینګ په خاطر استعمالیږي دا ټول په میتاسپلایت کې وجود لري. میتاسپلایت کې تاسو کولی شئ اکسس کړئ دې کې به تاسو آنلاین اکاونټ هم جوړوئ او تاسو کولی شئ کال لاینکس له طریقه دا اکسس کړئ. یعنی ډیر زیات په پینیټریشن ټیسټینګ کې چې استعمالیږي هغه میتاسپلایت. انشاءالله مونږ تاسو بیا په ډیټیل باندې دې باندې بحث کوو. او بل مونږ تاسو سکاننګ ټولز د موبایل لپاره آی پی سکانر لرو چې کولی شئ تاسو آی پی سکانر سافټویر انسټال کړئ موبایل کې د یو نیټورک سره تاسو واصل یاستئ فرض کړئ یو وای فای د تاسو سره واصل یاستئ د آی پی سکانر په وسیله کولی شئ دغه په اړه ټول معلومات لاسته راوړئ. فینګ په وسیله تاسو کولی شئ چې دغه راوټرو په باره کې دغه اوپریټنګ سیسټم په باره کې ته کولی شئ د معلومات راوړئ او نیټورک سکینر په وسیله کولی شئ ریلیټډ مختلف ډوله ډیټا چې آی پی ادرس سورس ډیسټینیشن گیټ وے د ورته مختلف ډوله معلومات تاسو کولی شئ د سکاننګ ټول موبایل په وسیله د هاکینګ په برخه کې لاسته راوړئ. دا اوس مونږ لیکچر راتلونکي لیکچر کې مونږ تاسو خاص ډسکوري باندې بحث کوو او نور مختلف ټول چې استعمالیږي هغه باندې بحث کوو. مننه تر بیا.